کې دیش قیامت راغلی وی پیر سره خبر کې دیش قیامت راغلی وی پیر سره خبر کې دیش مون دنیا دوزخ کې تر سلامت یو او کې دیش مون کافران هغوی په حق وی کې دیش مون کافران هغوی په حق وی کې دیش مون بی عمله زکه بیو مت یو او کې دیش مون وشان یو تنگ نظر مخلوق کې دیش مونږ وحشان یو تنگ نظر مخلوق کې دیش مونږ زکا وتی د جنت یو او کې دیش مونږ هغه د لاسا دلته رزق خرو کې دیش مونږ هغه د لاسا دلته رزق خرو کې دیش به علم هر زه زکه بي عزت یو او کې دیش هغه ساينس مونږ ته حق لارې خای کې دیش هغه ساينس مونږ ته حق لارې خای کې دیش هغه صحیح او مونږ په غلط یو او کې دې شي دا غي دنیاوی هوري مونږ نه بلها خسته وي کې دې شي دا غي دنیاوی هوري مونږ نه بلها خسته وي کې دې شي مونږ بور کزن پیغلو سره زکه به لذت یو او کې دې شي نه پوي ګو زکه خو غي تاسو ګورو کې دې شي تاریخ پانو کې مونږ هم به صفته یو او کې دې شي دا غي انسانیت نقشه مونږ نه خوي کې دې شي دا غوی انسانیت نقشه مونږ نه خوي کې دې شي مونږ تشترګي را غزار د خپل دهشت یو او کې دې شي مونږ غلامان زکا خو غي سفیر را کوي کې دې شي مونږ غلامان زکا خو غي سفیر را کوي کې دې شي غي غیرتمن او مونږ به غیرت یو او کې دې شي د شیخ ټول بیانونه د شر نه ډکوي کې دې شي د شیخ بیانونه د شر نه ډکوي کې دې شي وطناس هر وخت و دې مونږ ملامت یو او کې دې شي جرنیل پوه شي سیاست نه لاس واخلي کې دې شي جرنیل پوه شي سیاست نه لاس واخلي کې دې شي مونږ غلامان خاموش د شرافت یو او کې دې شي مونږ هم غرونو کې سوري وکړو کې دې شي مونږ هم غرونو کې سوري وکړو کې دې شي اغي با همت او مونږه به همت یو او کې دې شي شیخه د لیاقت مونږ نه غي ګډیر وي کې دې شي شیخه د لیاقت مونږ نه غي کې ډیر وي کې دې شي غي راج کړی او مونږ زکه خته یو او کې دې شي د دنیا شراب ډیر نشور وي څه خبر کې دې شي د دنیا شراب ډیر نشور وي څه خبر کې دې شي رندا جنت ته تلی مونږه اجازه ته یو او کې دې شي هغه مونږ نه خيستا پزړه صفا خلک کې دې شي هغه مونږ نه خيستا پزړه صفا خلک کې دې شي مونږ بدرنګ بے عمل او بدنیت یو او کې دې شي هغه د مرګ ټول لارې بندې کړي څه خبر کې دې شي هغه د مرګ ټول لارې بندې کړي څه خبر او کې دې شي ژوند ارمان باندې پراته مونږ تر قیامت یو او کې دې شي رند شراب حلال وي حرام نه وي پیرا کې دې شي رند شراب حلال وي حرام نه وي پیره کې دې شي مونږ بې زوکا نه خبره بې عدد یو او کې دې شي هغه هغو زکه خو پراستا کې دې شي هغه هغو زکه خو پراستا کې دې شي زمون تور او ژوندو کې کوټ زکه به قیمت یو او کې دې شي مونږ د مذهب هر ځای سیاسي استعمال کړو کې دې شي د مذهب مونږ هر ځای سیاسي استعمال کړو کې دې شي دنیا کې رستو مونږ ښکارا د دې خصلت یو او کې دې شي مونږ هم د خپل سر سنگیت سندرې ویلې کې دې شي مونږ هم د خپل سر سنگیت سندرې ویلې کې دې شي شیخ د لاسا مونږ په ژوند تربته یو او کې دې شي مونږ سپک یو ځکه چې جمیو کې دې شي مونږ سپک زکه چې جمیو کې دې شي عربي د لاسا مونږ ټول به ملت یو او خیره شه د مقطع چې کې دې شي د صمد خبرې زمون سوچونه بدل کړي کې دې شي د صمد خبرې زمون سوچونه بدل کړي کې دې شي بشورا یاد د دې حکمت یو کې دې شي بشورا یاد د دې حکمت یو یاد د دې حکمت یو ډیرا مهرباني.